نظم دی بابک صاحب ته مې لیکلی و مبارز صاحب چې دې خاورې چغې وکړي له بولانه تر اټکه دې خاورې چغې وکړي له بولانه تر اټکه او باغي باغي بابکه دې خلکو پورې پښې وي خو چا نه موندله ځمکه او باغي باغي بابکه بند دی پکې چې په دې وطن کې راج د نامعلومو وسلوالو د تورو خردجالو څپې دي سیلابونه دي د سرو وینو حلالو د پیغلو د ملالو دا څو اوښکې مشکڼې خو مې یو ستر فلکه باغي باغي بابکه بل بند دی چې ستا غږ د سرندې غوندې راویښ کړمه له خوابه زخمی زخمی ګلابه ستا مخ پسې راتیر شومه له هر یو انتخابه زخمی زخمی ګلابه راپاسه غاړه راکړه له عنبرو جوړ هلکه باغي باغي بابکه او بل بند چې دا مونځ د ازادۍ به کول غواړي پیش امامه خمار خمار ماښامه چې غږ وشي د مینې کور په کور له هره بامه خمار خمار ماښامه او ته څه شوې هواګانې وایي را دې کړي مچکه باغي باغي بابکه او اخرنی بند دی چې غږیږه په هنر د پښتنو سې په سالار او سرداره و سرداره د دور جهالت لره د علم سپین سهار او سرداره و سرداره میسره میسره مې راوړي د غزل په زړه کې ځکه باغي باغي بابکه او دې خاورې چغې وکړې له بولانه تر اټکه باغي باغي بابکه او دې خلکو پورې پښې وي خو چا نه موندله ځمکه او باغي باغي بابکه زه د یو ښکلي له سنا تذکیره پاتې راغلم زه د یو ښکلي له سنا تذکیره پاتې راغلم زما د ذهن نه منها تصویره پاتې راغلم او ما ویل زه به دې سرود د ازادۍ جوړ کړم سرود د ازادۍ جوړ کړم او زما په پښو کې د سزا زنځیره پاتې راغلم منن ما ویل زه به دې سرود د ازادۍ جوړ کړم او زما په پښو کې د سزا زنځیره پاتې راغلم او دا هم یو کیف دی ته خفه یې او ما خوب زنګوي دا هم یو کیف دی ته خفه یې او ما خوب زنګوي نن خو بیخي درته زما شبګیره پاتې راغلم دا هم یو کیف دی ته خفه یې او ما خوب زنګوي نن خو بیخي درته زما شبګیره پاتې راغلم او چې بیا راځي نو یو کچکول در سره بلم راوړه زما له دره بېنوا فقیره پاتې راغلم مننه چې بیا راځي نو یو کچکول در سره بلم راوړه زما له دره بېنوا فقیره پاتې راغلم او مقته ده چې د مبارز د ګناهونو کفاره ګرانه ده د مبارز د ګناهونو کفاره ګرانه ده و د ادم او د هوا تقصیره پاتې راغلم زه د یو ښکلي له سنا تذکیره پاتې راغلم زما د ذهن نه منها تصویره پاتې راغلم اوس مې هیلې ژوند ته ارمانونه راوړي دا څوک دی چې مې قبر ته ګلونه راوړي او زه د بڼو په نشترو دې زخمي کړم باڼه دې ظالمان دي چې زخمونه راوړي او انسانان یو د نفرت نه هیڅ نه جوړیږي مونږ مینه کوو دا دې نفرتونه راوړي او یتیمانو څه حال او د کونډو ربه د چم حاجي د کال په کال حجونه راوړي او له هغو سره به څه کې پاکه ربه چې زمونږ پاکې خاورې ته جنګونه راوړي او دا یو ابوذر مومن دی بېننګه یاره مدام دې د سترګو صفتونه راوړي یی شي څو به ولسه ستا د ورکې تماشا کوو
څو به ولسه ستا د ورکې تماشه کومه و څو به ژوند وي په تیاره کې تماشه کومه. او شعر دی پکې خدای مهربان دی هره ورځ شي انتها د ظلم. خدای مهربان دی هره ورځ شي انتها د ظلم و اسمان ولاړ دی لا د ځمکې تماشه کومه. شعر دی پکې ستا په نظر کې دی بلا د پسرلي رنګونه. ستا په نظر کې دی بلا د پسرلي رنګونه وګورم زخمونه په خپل زړه کې تماشه کومه. په خپل زړه کې تماشه کوم. بل شعر دی حسن ګلاب او په کسرې شونډې لمبې بلیږي. حسن ګلاب او په کسرې شونډې لمبې بلیږي و ډوب یم په داسې تماشه کې تماشه کوم. آخري مکتب په هغه ورځ مې د ستا یاد بوستانه وجړوي. په هغه ورځ مې د ستا یاد بوستانه وجړوي باران واریږي چې په وره کې تماشه کوم. مطلب ده چې په نشه یمه ملګرو زه د بنګ مست. په نشه یمه ملګرو زه د بنګ مست زړه مې غواړي د چا سترګو سره جنګ مست. او ټول اوده د غم په خوب د ستا په عشق کې ټول اوده د غم په خوب د ستا په عشق کې دوی راپاسه و د شنو بنګړو په شړنګ مست. او شعر ده چې اوازونه کړي د مینې خیرات غواړم. اوازونه کړي د مینې خیرات غواړم ستا کوڅې ته دې راغلی یو ملنګ مست. او چې ښکلی مقطع ده چې ښکلی په نظر شي ورپسې ځي چې ښکلی په نظر شي ورپسې ځي تنخوا وګورئ چې څومره دی په ډنګ مست. وهم در پسې یاره زه سینه لکه چمبه غږېږم پر ورو لکه چمبه لکه چمبه. وهم در پسې یاره زه سینه لکه چمبه غږېږم پر ورو لکه چمبه لکه چمبه. او هر چاته مې د خپل فکر رڼا ورسوله هر چاته مې د خپل فکر رڼا ورسوله هر چاته مې وهله دروازه لکه چمبه. هر چاته مې د خپل فکر رڼا ورسوله هر چاته مې وهله دروازه لکه چمبه. او نڅا کومه یاره او لمبه لمبه تاویږم. نڅا کومه یاره او لمبه لمبه تاویږم نن ټولې مه د درد مجسمه لکه چمبه. نڅا کومه یاره او لمبه لمبه تاویږم نن ټولې مه د درد مجسمه لکه چمبه. او چا کله د خپل ځان د بدرنګیو خبر اخست چا کله د خپل ځان د بدرنګیو خبر اخست چا کله اورېده د درد قصه لکه چمبه. چا کله د خپل ځان د بدرنګیو خبر اخست چا کله اورېده د درد قصه لکه چمبه. او دا ښکلی مې څه هسي په اعصابو راخورېږي دا ښکلی مې څه هسي په اعصابو راخورېږي قربان لکه اذان لکه نغمه لکه چمبه. مننه دا ښکلی مې څه هسي په اعصابو راخورېږي قربان لکه اذان لکه نغمه لکه چمبه. او مقطع ده چې غزل دی او که نه ستا د وصال د زړه انځور دی. غزل دی او که نه ستا د وصال د زړه انځور دی غږېږي په زخمي زخمي لهجه لکه چمبه. او وهم در پسې یاره زه سینه لکه چمبه غږېږم پر ورو لکه چمبه لکه چمبه.